د وینا ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر پام وکړی د دې سات خبري ټولګي ته د افغانستان باغ مخکینه سن پرست اجمل احمدی چې له هیواد تښتیدل په یو ټویټ پیغام کې ویلي چې د واک په انتقال پلان د نشټوالي او ګډوډۍ لامل اشرف غنی هیڅ نشي بخله د یونس قانوني په مشرۍ پاکستان ته تللو سیاستوالو د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي سره لیدلی دي په خبره شوی انزور کې د قریشي ترڅنګ یونس قانوني د جمعیت او حزب وحدت ګوند مشران لیدل کیږي د امریکا د ملي امنیت سلاکار ویلي چې سپینې ماڼۍ هیڅ داسې تمنه لرله چې د افغانستان حکومت د دومره په اسانه وپاشل شي د ملي امنیت سلاکار زیاته کړې چې امریکا د افغانستان حالات په جدي توګه څاري او ژر به ولسمشر بایډن د افغانستان په تړاو خپل روښانه دریځ اعلان کړي ازبکستان کې د افغانستان جنگي الوتکه غورځول شوې ده ازبکستان دفاع وزارت وایي چې د هوایی دفاعي ځواک یې هغه مهال افغان جنگي الوتکه غورځولې چې د دې هیواد هوایی حریم ته ننوتې وه د ازبکستان دفاع وزارت وایي الوتکه په غیر قانوني توګه له پولې تېره شوې وه د دفاع وزارت په دې هکله څه نه دي ویلي چې په یاد الوتکه کې څو کسان وو او آیا څوک ژوندي پاتې شوي که نه بل لور ته په سویلي سرخندواري ولایت کې چې له افغانستان سره پوله لري بیکوپلات او کیبویو نومې ډاکټر ای اف پی خبري اژانس ته وویل د یکشنبې پر مازدیګر دوه داسې ناروغان د ده روغتون کې بستر شوي چې د افغان پوځ یونیفورم یې اغوستی و د نوموړي په وینا یو یې پاش د نوموړي په وینا یو یې پراشوت هم درلود او ځینو هډونه یې مات شوي وه پر همدې یکشنبه ازبکستان کې چارواکو وویل هغه څلور اتیا افغان سرتیري نیولې چې له پولې تیر شوي وه د بی بی سی د خبر له مخې د پاکستانی طالبانو پخوانی مرستیال مولوي فقیر محمد افغانستان کې له اووه کلن بند وروسته خوشې شوی او بیرته د کونړ له لارې خپل کلي ته رسیدلی مولوي فقیر محمد په 2013 کال کې د افغانستان په ختیځ کې د افغان حکومت لخوا نیول شوی و او تر پرونه بندي و شمال کې د ازبک ملیشو مشهور قمندان نظام الدین قیصاري چې وړ مورز طالبانو نیولی و تر خوشې کېدو وروسته یې له خپله وسلوالو سره یو ځای خوشې کړی او خپل کور ته یې رسولی دی د طالبانو د قطر دفتر مشر د خپلو وروستیو بریاو په تړاو یو ویډیو پیغام خپور کړی دی ملا عبدالغنی برادر په دې پیغام کې افغانانو او په خاصه توګه د کابل ښار اوسیدونکو ته د خپلو وروستیو بریاو له امله مبارکي ویلې ده ملا برادر ویلی خاریانو ته ډاډ ورکوي چې د دوی مالونه او شتمنیو ته به هیڅ زیان ونه رسیږي او د هوسا او آرامه ژوند جوړولو لپاره به خپلې ټولې هڅې جاري وساتي دا په داسې حال کې ده چې نړیوالې ټولنې هم په افغانستان کې د امنیت پر راوستو ټینګار کړی لاروف وایي د طالبانو په رسمیت پیژندلو ته بیړه نه لرو د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف هیله څرګنده کړې ده چې طالبان د بشري حقونو اصولو ته ژمنتیا وښایي هغه زیاته کړې چې طالبان باید په دې حساس وخت کې د بشري حقونو بنسټیزو اصولو ته په ژمنتیا سره د خلکو ژوند تضمین کړي لاروف زیاته کړې چې هیواد یې د طالبانو په رسمیت پیژندلو ته بیړه نه لري نوموړي له طالبانو سره د اړیکو پر پراختیا د ټینګار ترڅنګ ویلي چې دوی د طالبانو کړنې څاري او ګوري چې په راتلونکي کې څه وکړي قطر وایي افغانستان کې د واک سوله ییز لید لپاره هڅې روانې دي د قطر د بهرنیو چارو وزیر له خپل اردني سیال ایمن السفدي سره د دوه اړخیزو اړیکو سربیره د افغانستان او فلسطین پر موضوع هم خبرې اترې کړې دي د الملیکه خبري اژانس په حواله محمد بن عبدالرحمن السانی ویلي چې قطر په افغانستان کې د امنیت او ثبات لپاره خپله سیاسي نقشه لري او هڅه کوي چې په دغو هیواد کې واک په سوله ییزه توګه ولیږدول شي هغه زیاته کړې چې نړۍ په افغانستان کې راغلی ناڅاپي تحول حیران کړی دی خو دوی له خپلو نړیوالو شریکانو سره په امن توګه له دغه هیواد څخه د ډیپلوماټانو د ایستلو برخه کې همکاري ته هم ژمن دي نوموړي څرګنده کړې چې دوی به له نړیوالې ټولنې سره یو ځای په افغانستان کې د امنیت او ثبات او دغه راز د واک سوله ییز لیګ برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکړي السانی وایي هیله لري چې هر څه ژر افغانستان بیرته عادي حالت ته راوګرځي هوایی شرکتونو ته ویل شوی چې د افغانستان له فضا کار وانخلي نه یوازې افغانستان ته ورڅخه الوتنې درول شوي بلکې د افغانستان له فضا ټولې نړیوالې الوتنې ملي شوي دي د نړۍ لوی هوایی شرکتونو لکه یونایټیډ ایرلاینز بریټیش ایرلاینز ویرجین اتلانتیک او نورو نن وویل چې نور د افغانستان له فضا څخه نه تیریږي د افغانستان له فضا څخه د نړیوالو هوایی شرکتونو د نه استفادې له کبله سلګونه میلیون ډالره ګټه د افغانستان له لاسه وځي خدا په دې پورې اړه لري چې
د دغو هوایی شرکتونو پریکړه د لنډ وخت لپاره ده او که د اوږدې مودې لپاره. تر اوسه څرګنده نه ده چې نړیوالو هوایی شرکتونو د څومره وخت لپاره د افغانستان له فضا څخه خپلې الوتنې منع کړې دي. د یونایټیډ ایرلاینز شرکت ویاندوی وویل د افغانستان له فضا څخه د نه استفادې پریکړې له امریکا رانیولې تر هند او نورو هیوادونو پورې پر ګڼو هوایی شرکتونو اغیز کړی دی. له ترکیې، چین او روسیې وروسته د تاجکستان بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې سفارت به یې سر له سبا په کابل کې پرانیستی او په نورماله توګه به خپلې چارې پر مخ یوسي. رئیسی وایي د افغانستان وضعیت په هوښیارۍ څارو. د ایران ولسمشر پر افغانستان د طالبانو ولکې ته په غبرګون کې ویلي چې له دغه فرصته باید د افغانستان د امن، تلپاتې سولې او ثبات لپاره ګټه واخیستل شي. ابراهیم رئیسی د ایران د بهرنیو چارو له وزیر جواد ظریف سره په ټیلیفوني خبرو کې زیاته کړې چې د امریکا له نظامي ماتې څخه باید په افغانستان کې د ژوند د ښهوالي، امنیت، پایداري، سولې او ثبات لپاره کار واخیستل شي. هغه څرګنده کړې چې دوی د افغانستان وضعیت په ډېرې هوښیارۍ له نږدې څخه څاري. د یادونې ده چې طالبانو پرون وروسته تر هغې کابل ته راننوتل چې په خبره یې د حکومت امنیتي ځواکونه له خپلو دندو تللي او د دوی ځواکونه د ګډوډیو د مخنیوي په موخه کابل ښار ته ننوتلي دي. او په وروستي خبر کې هم راځي چې چین او روسیه وایي کابل کې به مو سفارتونه د پخوا په څیر فعالیتونه ولري، که څه هم چې امریکا او ملګرو هیوادونو یې کابل کې خپل سفارتونه تړلي. له ترکیې وروسته چین او روسیې هم اعلان کړی چې دوی به خپل سفارتونه فعال ساتي. چین په افغانستان کې خپلو وګړو ته ویلي چې په خپلو ځایونو کې دې پاتې شي، خو ډاډ یې ورکړی چې افغانستان کې بېلابېلو خواوو سره یې د خپلو وګړو امنیت په اړه خبرې کړي دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت هم پرون دولتي رسنیو ته وویل چې کابل کې د خپل سفارت د تړلو پلان نه لري او فعالیت ته به دوام ورکړي. درنو کتونکو، د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځایه، تر بیا نورو خبرو نښې شېبې ولرئ. د الله پامان.